د زوی په نوم خط. بچیه ستا په نوم یو خط لیکمه، درته یې په طور نصیحت لیکمه. تا چې دا ما ته څه خبرې وکړې، افسوس په دې دا دې د لرې وکړې. په خوا کې نه یې چې دې خبر کړمه زه، دغه ګیلې دې د زړه لر کړمه زه. بچیه تا ته چا دا لار وښوده، دا بې عزتي درته د پلار وښوده. څوک پلار ته نه کوي دا رنګ خبرې، ټولې دې وکړلې د جنګ خبرې. خو خیر معصوم یې زه به صبر وکړم، مناسب نه ده چې زه جبر وکړم. زه خو دا نه ویم چې دا تا ویلي، دا ستا خبرې دي بل چا ویلي. یو څو خبرې په غوسه وایمه، غوږ ورته کېږده چې زه څه وایمه. ستاسو دپاره مې ځواني خاورې کړه، ستاسو دپاره مې خاني خاورې کړه. ما په پردیس خپله ځواني خاورې کړه. راشه زما دا زندګي وګوره، راشه زما دا زندگی وګوره، دا د بندیانو بندگی وګوره. زه چاته پلار او چاته رور وایمه، دلته پردو ښځو ته مور وایمه. ستاسو دپاره غلامي کومه، زه نه سړي ته سلامي کومه. ځان مې نیولی دی په سخته باندې، ځان مې نیولی دی په سخته باندې، هر ځای ته ځان رسوم د وخته باندې. زه چې دا دلته ریالونه ګټم، ستاسو دپاره دا مالونه ګټم. ځان له هر کار ځان له جامې وینځمه، دا پتیلې او دا مجمې وینځمه. دا کار نه راشم پخلی کومه، دا کار نه راشم پخلی کومه. روټۍ ته کښېنم اسویلي کومه، هر وخت مې تاسو یې په مخه باندې، همیش مې فکر وي په برخه باندې. زما اختر زما شو قدر نشته، زه مسافر یم زما قدر نشته. دلته کې سپک یم د وزر په شانتې، همیش چلیږم د خر په شانتې. فکر او سوچ مې ککرۍ وخوړه، ځواني مې ټوله مزدورۍ وخوړه. خوشحالي نشته دی غمونه دي ټول، پردی وطن دی تکلیفونه دي ټول. د روژې میاشت په مسافر چې راشي، ټوله جړاوي بیا اختر چې راشي. چاپېره څوک نه وي دیرې ته لاړ شو، بې موره پلاره دې سپېرې ته لاړ شو. ښځه بچي نه وي مونږ چاله ورشو، مبارکۍ کې له د چا خواله ورشو. زمونږ یتیمو څوک تفوس نه کوي، په بې څوکۍ مو څوک افسوس نه کوي. دغه ورځ تېره په ژړا شي زمونږ، ټوله ورځ یاد لوی او واړه شي زمونږ. مونږ ته هم ښځه او بچیان یادېږي، مونږ ته مور پلار او خپل خپلوان یادېږي. دلته دا وخت ستاسو دپاره تېروم، قسم په رب کوي په قلاره تېروم. ته په پالنګ کوه مدام خوبونه، په ما غریب دې کړل حرام خوبونه. یو څو خبرې ستا د حال لیکمه، دغه مزې ستاسو د مال لیکمه. ته په همزولو کې چې پاک ګرځې، دا په ځان نه پوهېږي چالاک ګرځې. دا به د چا مال او دولت وي خانه، دا به د چا څه مشقت وي خانه. تا چې دا غوږ ته وي موبایل نیولی، تا چې په لاس کې وي رومال نیولی. ته چې د 6,000 څپلۍ په خپو کې، داسې بوټان هم په سیالۍ په خپو کې. ته چې دا 3 جوړې اختر له جوړې، یوه د کور او 2 بهر له جوړې. ګرمې جامې د جمع حال له جوړې، نرمې جامې چې په شکال له جوړې. ته چې 5 قسمه بلوزونه اخلي، دا د نستوڼو بنینونه اخلي. هر مازدیګر کې دا میان چې خورې، زه تې خبرېږم کوم شیان چې خورې. ته دا خرچې چې په کرکټو کوي، دا به بچی د چا په مټو کوي. ټول ګاونډیان دي الوګان خوټ کوي، مور ته دې وګوره چرګان خوټ کوي. خلق د سلو دا د زرو اخلي، هره جوړه ښه په خبرو اخلي. خلق چې دونو دا څلور اخلي، څو غږ کولی نشي اور اخلي. د هر طرفه دا مزې چې خورئ، د شپې امونه او خربوزې چې خورئ. ته چې واده په خپله خوښه کوي، بچیه دا د چا د مخه کوي. ما ځان نیولی دی په اور باندې، ما ځان نیولی دی په اور باندې. تاسو مزې وکړئ په کور باندې. زما خو هم د خپل وطن خوښ دی، ښه په آرام مې خپل بدن خوښ دی. یوه روټۍ باندې مړېږم زه، عمر مې ختم دی زړېږم زه. دا څه چې کوم ستاسو دپاره کوم، دلته یې په لږه په نهاره کوم. ستا دې خبرو ته غوږ کېبدمه، دلته دا هر څه سره پرېبدمه.
هلته کې ما ته سروزګار وښایه، ما ته بچیه بله لار وښایه. په کلي کې نور سروزګار نه کېږي، دا درته وایم په دغې کار نه کېږي. وړوکی نه یې ته ښه لوی یې زویه، په دې خبرو باندې پوه یې زویه. ما ته خبرې د پیغور مه کوه، بیا به خفه یې دومره زور مه کوه. ما کړې خبر نوره دې خوښه خپله، ښه پرې سوچ وکړه زه په مخه خپله. زما د ژوند خو څه مزه نشته دی، په تا لا اوس هم ملازه نشته دی. سله د تره تپوس زما نه کوې، ولې ګیلې دې د ماما نه کوې. د چا نه مه کوه ستمه اوسه، چې زه ژوندی یم بېغمه اوسه. تا ته څه کم دي ما ته ووایه ته، که ما ته نه شې چا ته ووایه ته. که داسې نه نو تنګول مه کوه، الله دې لوی که شرمول مه کوه. ما ته د کلي غمخادي پرته ده، ما ته نیمګړې ابادي پرته ده. ستا څلور خویندې ودول غواړي، تاله به هم واده کول غواړي. دا خو د کلي په دیاړو کې نشي، دا په شوپړو پکوړو کې نشي. زما بچیه بله لار نشته، کور کې ناسته مې په قلار نشته. زما بچیه بله لاره نشته، کور کې ناسته مې په قلاره نشته. مسافري خو زه په شچار نه کومه، که ته یې کوی شې زه انکار نه کومه. زما خبرې حقیقت وګڼه، بچیه خپل ځان ملامت وګڼه. استفاده مې د بیانه وکړه، بیا نور تپوس د ظریف خان نه وکړه.